السلام عليكم. څنګه شه جوړه تکړه بخير شو خبر جوړه اس وخت مند ده کوم درځي چې ډایرکټ سبجیکټ خو سبجیکټ مند چې څنګه ته غري پروډکټیو سیستم سو مرخص دي سید پاک کم مرخص دي فیمیل ریپروډکټیو سایکل مرخص دي پاک هم اول اوورین در شایم سایکل در شایم بیا مستریل سایکل در شایم درځي چې مختزو اور دا ویډیو چې دا ما په ویډیو جوړ کړه د لیرنسس سره خلاص شه دود لپاره نو کوشش کوم چې سم سره خلاص کوم او ورته صحیح در دې مخته سبجیکټ شو کو سبجیکټ مونږ چې سره خسته د فیمیل ریپروډکټیو سایکل مره خسته دی. فیمیل ریپروډکټیو مطلب چې دی فیمیل ریپروډکټیو سیستم واغه سیستم ته وای کیږي لکه یو اووریان سایکل پښ کې کیږي مېسترل سایکل پښ کې کیږي یعنی کم چې د اګي جوړېدلو یا کم د زنانه میشتانه مریضې چې د دوه څنګه راځي د دې ترتیب څنګه دی دا چې چیش کیږي د دې لپاره کم ترتیب د دې لپاره استعمال لري کم مکینزم د دې لپاره کې راغو دي وستور په دې باندې سره خلاصي اور چې دی اووریان سایکل درته وایم دوم چې دی بیا مېسترل سایکل درته وایم. اووریان چې دی هغه ته وایي چې هغه څنګه جوړیږي او مېسترل چې دی هغه میاشتانه نه جوړي ته وایي چې دا کوم د زنانو نه جوړي څنګه راځي. دلته ما نیکلي ډایګرام کمزور لیکلی دی خو ته کوشش وکړه چې ستخ عکس هم زه در ښکاره کوم تلې پات کړې اور دا عکس زه مره در ښکاره کوم عکس به مو وینې بیا دلته په دې بجیم سره د خلاصوم دا چې دی دا وګوره دا مکمل یو جنا ده یو ټرست دی ته وایي کېږي اور دا فلیبین ټیوب دی اور دا وریز چې جوړیږي هغه ځای دی یعنی اوري سټیم سیلز دی ته وایي کېږي سیده. نو په دې باید ستا سره خلاص چې دا څنګه میکانیزم دی او چیش دی او د دې عکسو عکس به مو وینې اور په دې باندې به مو سره خلاص کړي چې دا چیش دی سیده. اوس راځو اول وار به ستا سره چیش در سره یي په چوټري ګلین در سره نه مطلب معلومات په در سره یي د چیش په برابر باندې په دماغ په برابر باندې کوم په چوټري ګلین رو ته وایي هایپو تلمس په دماغ کې یو قسم ګلین دی غدود دی ته وایي کیږي سیده. نو هغه غدود چې دی در سره څه چې موږ هایپو تلمس کوم تیلی چې ده کوم کوڅونه چې ده هغه یو قسم هارمون ریلیز کې د جی این آر ایچ په نامه باندې یو هارمون ریلیز کې یعنی لایک هغه به راولاړ چې افیکټ کې په پچټی ګرین باندې پچټی ګرین په داکس کې ویني. نو هغه څه چې موږ اف اس ایچ اور ال ایچ یو قسم هارمونز دي هغه ریلیز کې پچټی ګرین چې ده هغه خپل دغه ریلیز کې دی به راولاړ چې دلته اوس په هغه په دې کې به ټول وسر خلاصي چې د نور څنګه سیستم کې سي اوس دا ډایګرام باندې پلس سر خلاص کا اف اس ایچ دلته لیش پورته سوی دی بیا کښ روان دی تر اخره پورې بیا دا ال ایچ وګوره زرغون رنگ باندې تاسو یو دم پورته سوی دی بیا کښ ته سوی دی دا یو اوله ورځ بیا نو څواله سم او راتويشتم ورځ راځو اوس ګورو مخته نو دی اف اس ایچ نو رلی سوی اف اس ایچ خو په دې کار لري هغه ته چی شوی کیږي فولیکل سټیمولایټینګ هارمونز دی ته وایي کیږي کم چې فولیکل سیلز جوړي یعنی فولیکل حجرې جوړي. فولیکل حجرې دا اوس وګوره دا کښنی کښنی شنی ټک چې ویني دا ټوله فولیکل سیلز دي سي ده خو دا مابینس کې هغه ده فولیکل هلته ګروت شروع کې یعنی جوړیږي غټیږي غټیږي دوم لیر دریم لیر ته جوړ شي سره جوړیږي دا ډیر بیخي ډیر فولیکل سیلز په دا ویجینا کې چې دی جوړیږي په ویجینا کې چې دی وځینا کې د ډېر سیل جوړیږي. نو پاره کې یو سیل مچور شي پاره کې د اګي جنجره ووځي بیا د کې نو د یو سیل پر برابر باندې ځګاړم درته سیده. نو دلته وګوره څو فولیکل نور پسې جوړ شوی دي دوه نمبر سو دا ګروت روان دي فولیکل دلته د دې چې فولیکل ګروت روان دي ورسره اخر دا سټیج تر راځي دي دا شوی خیر. نو دلته اوس فولیکل نور زیات شوی دی او ببل ورسره جوړ شوی دی درې مطلب فولیکل سیلزم زیاتی جوړ سره ور پور اور د کیمرا کلیر خرڅ شو بخښه وکوي. نو اخرې څوارلس ورځې بعد دا ولې سونه چې بیا در څوارلس ورځې بعد دا اووریان سایکل چې روان دی نو هغه بیا دا فولیکل سیلز یو قسم انزایم ورته راځي چې دا سیلز کاټ کې هغه راوباسي هغه چې راوځي په دغه حالات کې د ته کېږي اوویولیشنز په نامه باندې جوړ شي. نو دلته څوارلس ورځې بعد اوس دا ډایګرام باندې خپله سر خلاصېږي اور ګورګه اف اس ایچ ریلیز روان دی ډایګرام پورې دلته چې راورسېدو اف اس ایچ ډاون شو ال ایچ زیات شو نو چې ال ایچ زیات شي لازمن دی چې هغه دماغ ورته وایي چې ته زیات که څونه چې دلته دا اګي ریلیز کېږي په هغه وخت کې دا ال ایچ هم زیات شي ورسره څونه زیات شي بیخي ډېر ورسره زیات شي چې دا اګي ریلیز کې ښه. نو مخته بیا ځو دا اګي چې راووتله فلوبین ټیوب ته ورسېدل لکه دا اوس ته ګوره دلته اګي پرته دا کښنی کښنی ټکی دا اګي راووځي دلته راځي د فلوبین ټیوب خپل ورسره ټچ سي دا اګي چې دلته راځي دا ټکی ویني دا ټکی دا ټکی دا شو بوله کله اګي چې ده اګي چې راله دلته نو دا چې دی بیا سلیلم دلته چې دی دا کښنی کښنی سیل دا سلیدا پر کم سیل یعنی سی د مخته بیا ده دا نه دا اګي دلته مخته بیا ده کښنی کښنی رشیدي سلیلا ورته وایي دا
اجي مخت بيا دلتا دلتا بيا سبرم ام راجي فرتلايز كي هي سي سبرم وس رازو مخت مخت دلتا جورو تش كاربس تشتي اور تا وجه باني باتير سي دلتا تش كلا اجي زني لاس ور ريليس ما سو اغه كشني ماس پاتسي غش پاتسي اغه تا كاربس ليتيم اي كيري كاربس ليتيم بيدا خاصيت لري چا غو پروگريسترون جوړي اور اگي چ كلا جوړي جي فوليكل سيلز بيس چم كي استروجن جوړي نو اس استروجن بيس رول ادا كي اور پروگريسترون بيس رول دلتا ادا كي اس بده سد خلاص كم ایپلا په دې باندې هم سر خلاص کړه دې ته وایي چې ډیګریډ ویس کارپس ته په بل نامه هم وایي کېږي هغه ته وایي کېږي ډیجنریټینګ کارپس لیټیم صحیح ده اوس دا ګراف ته ګوره ایپلا په ګراف سر خلاص کړه بیا دې لاندې زه سر د خلاصوم چې ایسټروجن څه رول لري او پروګرسټرون څه رول لري صحیح ده دا زرغون وینه ایسټروجن دی دا چې ایپلا پورته دی بیا یو دم کښته راځي بیا دا ګراف پورته دی کښته ځي صحیح ده اور پروګرسټرون ګوره دا هم داسې پورته روان دی بیا کښته داسې روان دی دا په څه وجه دی اوس راځو میسرل ته میشتانه مریضي چې ته ښځو ځي راځي میسرل سایکل چې شروع شي نو میسرل سایکل ته ګوره دا میسرل سایکل بیا چیرې شو کې راغبه هم زه سر ته خلاص کړم دا ویجینا دلته ګوره دلته د ویجینا سره کوچني کوچني حجرې دي او سیلز دي او رګونه دي او دا ګرد خرابېږي راتوی شي دا مات شي راتوی شي په دا کس ونې دا چې راتوی شي کله د زنانو وینه چې راځي هغه د دغه وجه سره راځي چې دا ځای ورته صفا کېږي ولې دلته هګۍ ورته را روانه ده بیا د دازګې د خوراک اخلي ترتیب اخلي سمدکي ول دا نوی فرش ځای ورته جوړیږي نو کله چې فرش سیل یعنی فرش دا ځایونه ورته جوړیږي دا ویجنا کې دا سیلز او دا دغه ګرد ختمیږي یوټرس کې نو بیا دا میسټرل سایکل دلته شروع شي میسټرل سایکل ته ګوره اول ورځ دوه ګراف ته دی لوړ راغلی دی یعنی درتانه پرې دی اوس را روان دی تویږي ګرځ ځین شو کېږي دا وینه ځین روان دی میسټرل کېږي میسټرل مطلب مسکېږي شو کېږي میسټریشن کېږي د چا چا زنان د پنځه ورځې د چا چا د شپږ ورځو پورې لیکن دا د پنځه ورځو پورې دا ګراف تاسې کښته را روان دی دغه بعد بیا دا ګراف تاسې پورته کېږي پورته کېږي پورته کېږي روان دی ولې دا چې تر څو پورې سم دا وال جوړ شي دا ترتیب جوړ شي په دا عکس کې زه در ښکاره کوم په عکس کې بیا سم منویږي سي ده نو دلته دا ګوره دا پروګرسټرون ایسټروجن دلته ګراف کښته دی ګراف چې کښته دی بیا ګراف لوړ دی ولې خو دا ځای ختمېږي دا ځای دی دا دلته ګوره ډی فایو پرې روان دی دا ګراف دلته دا ګراف دلته پسې راکښته کېږي ګوره بیا یو دم دا ګراف کښته کېږي دا کېږي دا دوه هارمون چې دی دا دوه هارمون بیا څه چم کې سیګنل راستي دا ځای صفا کوي دوه مر جوړي مینټیننس کوي د دا کم میسټرل سایکل وال چې دی د دې مینټیننس ساتي ترتیب سره ساتي په دا وجه باندې دا ګراف پورته سو بیا کښته رالی نو ولته خو ډیګریډ سو یعنی شواس ول مش میسټرل سو په دې وجه باندې ګراف یو پلا کښته رالی بیا پورته سو نیو پروډکشن سو دا د میسټرل پر سایکل دی صحیح ده په دې کې نور داسې کنفیوژن نشته صحیح ده اگې دلته جوړیږي داسې راځي پر دازه باندې پاتېږي تر څو پر چاګي جوړیږي داغه داګي د اولې ورځې سره مشرل هم شروع شي مشرل بیا پنځه ورځې د چا زنان ویني راځي چې دا ځایونه ورته صفا شي نوي جوړ شي دلته بیا اگي خپل ریپروډکشن کوي هغه منرل ځینې اخلي خوراک ځینې اخلي ترتیب ځینې اخلي چې خپل ځان مخ ته بوځي چې په سلس ګروت وکړي ترتیب ګروت وکړي انسان جوړ شي صحیح ده نو هغه د دغه ځایو څخه فایده اخلي په دې وجه باندې دغه سل د دې لپاره خرابېدل او نوی جوړېدل ډېر مهم دی سیده په یوټرس کې دا د ګرد هګۍ او سیستم پوره پروسس دی کوم سر په خلاصوي خو ډېر ښه دی کنه دوه وار درې وار یو ګره خپل حساب خلاصېږي.